او بیا فرمای ابو هريره رضی الله عنه چې ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه ولا ينظر اليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم المسبل والمنان والمنفق السلعه بالحلف الكاذب. چې درې کسان دې ته الله د رحم په نظر چرته نه ګوري. یو هغه انسان دی چې هغه مانځو د مانځه نه بهر د خپل لنګو د پیسو اهتمام نه کوي، د پړکو نه بر په ځمکه باندې راکاږي. او بیا غوره یاد ساتئ یو خدا سي چې الله وبالي وي هغه هم ګناه ده، پروا نه ساتي، عذر یې نشته دی، حمله کې در نشته دی، بل څه عذر یې نشته دی، لا وبالي دی، بې پروا دی، عام مجرم دی. لیکن دا غیر پاسه مجرم چې دی خو بیا هغه سړی دی چې هغه قصدن عمدن هغه لنګ چې کوم دی پیسې ښکته کوي د پړکو نه لاندې، او بیا وایي چې په دې کې زه بدې ښکارم چې د پړکو نه بري، په دې کې بدې ښکارم. او دا بدې ښکارېدل له عین تکبر دی، دا عین غرور دی. دا غرور تکبر دا په غریبانو کې دی، په مالدارانو کې دی، په ټولو کې دی. او بیا فرمایي د ټول نه بهترین شی سره لباس التقوا. دویم نمبر سړی والمنان، چاله سور کې اثباته نه کوي. دویم هغه سړی دی چې هغه خپل مال خرڅوي په قسمونو باندې. قسم چې کومه دی دا ورته وخوري خلک دوکه کي، لکه عرب به چې تاسو دوکه کول اوس ته باندې الټه شوه خبره. چې هغوی ته به دې قسم وخوړو چې هغه وایي چې هلکه دا سم صحیح مسلمان دی، تا به پې کدو خرڅوو هغې ته به دې چې کومه دی نو بل څه شی وایو، تا به پې بنګ خرڅوو هغه بل څه شی به دې جوړ شو. دا و که نه؟ هغې قسمونو باندې یو سړی یو شی خرڅوي، دې ته الله د رحمت په نظر نه ګوري. دا د رحم د نظر نه چې کومه دی څه دی لرې دی. ولباس التقوا، قرآن وایي چې لباس التقوا، لباس التقوا څه ته ویل کېږي؟ سیرو جامو ته وایي؟ نه، لباس التقوا چې کوم دی د کرتې نوم نه دی، د پرتوګ نوم نه دی، د کمیس نوم نه دی، صادر نوم نه دی، پټکي نوم نه دی، دا چې کوم دی رومیال نوم نه دی. د لباس التقوا مختلفې ترجمې قاسم زید مالک نقل کوي، د معبد الجهني نه امام قرطبي نقل کوي لباس الحیا، د حیا لباس واغونده. د حیا لباس خو دا دی چې پرده یې پکې، چې پرده پکې نه د سنت مطابق لباس حیا نه ده. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه ابن عطیه نقل کوي محرر الوجیز کې چې عمل صالح ته وایي، زید ابن علي وایي زغری ته وایي، خول ته وایي، توري ته وایي، ډال ته وایي، او بیا عروه نقل کوي خشیت الهی ته وایي. د دې وجه نه امام قرطبي فرمایي چې د ټول نه راجح قول دا دی چې دا د مجاهد لباس ته وایي، او بیا وایي دا د الله یری ته وایي. لباس التقوا د الله طاعت ته ویل کېږي. د دې وجه نه یو شاعر نقل کوي، امام قرطبي اشعار نقل کړي دي، اذ المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وان كان كاسيا وخير اللباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. و یو سړی دی جامې اغوستلې نه دي تقوا او د پرهیزګارۍ، نو دې که جامې اغوستلې هم دي خو دې بربنډه دی، غوره جامې خو طاعت طرف دی، دا لباس التقوا ده. او چې بچا کې لباس التقوا د الله حکم منل نه وي، د پیغمبر سنت نه وي، نو دې نافرمان دی اگر که د سر نه د خپو پورې په جامو کې پټي. غټې غټې کرتې اغوستلې دي خو لیکن سره دې د اطاعت خلاف دی، د الله او د رسول د سنت خلاف دی، او بدعت ته سنت وایي. کومه کار چې سنت نه لري نو هغې ته څه وایي؟ سنت وایي. نو دې سره دې بربنډه دی. لہذا الله تعالی دې زموږ زړونه پاک کړي، او الله دې زموږ ظاهري او باطني سیرت او صورت برابر کړي. الله دې موږ له توفیق راکړي چې تکبر او د غرور نه څه شو بچ شو، چې دا یو مضمون صفت د شیطان صفت دی، دا ابو جهل او د قارون او د فرعون صفت دی. الله دې زموږ نه وباسي، الله دې په موږ کې عاجزي راولي. وما علینا البلاغ. څه کسان دي هغوی بیماران دي او دا مړیم شوي دي، دعا ورته وکړئ پروردګاره. څومره بیماران دي شفای کامله عاجله نصیب کړي، چا چې درخواستونه کړي دي پروردګاره د هغوی شفای کامله عاجله نصیب کړي. او دا مړي چې کومه شوي دي الٰه العالمین نږدې لري ټول معاف کړي، بخشش نصیب کړي، قبر د عذاب جهنم د عذاب نه بچ کړي، جنت فردوس نصیب کړي، د رحم او د کرم معامله ورسره وکړي. الٰه ته معاف کړي، ستا بندګان دي عاجزان دي، تا ته درغلي دي، د رحم کرم معامله ورسره وکړي. زموږ استادان وبخښي، زموږ شیخان وبخښي، زموږ مور پلار وبخښي. پروردګاره چا څه مشکلات یې حل کړي، شرعي حاجات ضروريات یې سرته ورسوي، چا اولاد نشته نیکان صالحان اولاد ولور کړي. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره